Sawaldher da Mardan aham aw da largo tijarati markaz de da Sawaldher khalak da naukaro aw zamindaro sara sara da largo kar der pa shawak sara kavi zaka khudalta da yo andaze mutabik da saluna sewa mashinan kar kavi yo tol mulk ta supply kavi dalta paneer jol yo jranda humda chipake khalak dane ul kavi aw khanduna trehum akhli The Sawaldher Maka Dera Zarhezada Zaka Hudalta Harkisam Sabze, maybe of Pasluna Kigi. Humpadi Kaliki, the Hindwanu of Grizanu, the Bach Kandarat Mojuddi Razechi, the Dekali, Sel Darku. درگی چیدی دا پاپولر دا ساولډر یو ډیر وی اهم پیداوار دی دا درگی چیدی دا پاپولر نو دا خورشوین د ساولډر نه دی خو چیدینو تقریبا دا په ټول پاکستان کې چیدینو یو قسم ته عام لرګی دی ارزه کې دی کاشتم کیږي بل د دې لرګی نه چیدینو دا حکومت ته ډیر زیات ریوینیو دا د ټیکسونو په ذریعه سره دا نور انفراستراکچر په طریقې سره ډیر زیات دیتا حکومت ته فایده ده دا لرګي غوډل ته تقریبا چې دینو زمونږ په کلی باندې خاص کر زمونږ کلی کم پراپر ایریا چې دا نو دا تقریبا دلته 70% پیدا کی او نورو علاقو باندې بونیر شو 410 شولا نور ضلع شو نو تقریبا 30-40% چې دینو التم دا د دې کاشت دا شورو دی او پیداوار ته ناراضي بل دا چې دینو دا په د پاکستان ګډ کوټ ته دینو دا رسی او خلکو ته چې دینو ادینه فائدہ ملایويږي حکومت ته نړۍ راغټ لوی ریوینیو دا حکومت تم پکار دی چې دلته کې دا چې دینو یو ډېر لوی انډستری دا نو دې انډستری په ذریعہ سره چې دینو لکه دلته د بجلی چې دینو ډېر لوی مشکلات تي مونږ دا مونږ چې دینو په ډنګ پنګ نو هغه چې دینو د دې نه مل بدل نه دی اصل سیس چې دینو ادې د چلیدو د پاره مونږ ته بجلی پکار ده نو چې بجلی چې دینو مونږ ته په وافر مقدار کې چې دینو کړی شي او چې دینو لوډ شیډنګ په ساولډر باندې کم از کم نیوي د دې استعمال باندې لږ شانته خبرو کې چې دا څه استعمال غوادي چې دینو تقریبا په 70% سیزونو کې دی خو لکه خاص کر شیډرنګ کې چې دی نو دا ډیر زیات استعمالیږي دا چتونه دا شټرنګ نیوی د دې لپاره ډیر زیات استعمالیږي نور چې دینو لا لکه کارپنټر او دا قسم ته دغه لپاره داګي د روزګار هم چې یو لوی ذریعہ دا اګی ته نه مختلف سیزونه جوړي دا چې دینو تقریبا اندا چې بار ملکونو تم سپلای کیږي ساولډر ته د مارکیټ څنګه راځي ساولډر ته خدا او چې دینو یو قسم ته دې چې دینو یو موروسی روزګار دی دا دلته کې لومبې چې دینو یو ماشینو او چې دینو تقریبا دا 100-120 ماشینان دي دلته کې او لکه دې ته ماشین نشي ویل دا مونږ ورته ماشین وایو دا په اصل دغه کې چې دینو کارخانه ده یو ماشین چې دینو یو کارخانه ده دا خو پخوانی کوم مشرانو ترتیب وو کوم دغه ناغ روان دي اوسم لخيره هغه روري دا هغه طریقه کار دي ان شاء الله مکم څنګه دي مشرانو کوم طریقه چلی ده وزم باغ اوسنی کول چې کوم چلیږي او ان شاء الله دا پخوانی جماعت مشهور او زم مشهور را کلم پخوانی دی مشهور دی نو دا نه مسمه شاله